په خیریه بنسټونو باندې همیشه دغه اعتراض پاتې شوی دی چې ولې دا بنسټونه خلک په پخو نه دري. دوی خلک غلط تربیه کوي، ډوډۍ ورته ورکوي، خوراکي مواد ورکوي، بلې میاشت دوی بیا وږي دي. لیکن دا خو د حل لاره نه ده. او زه تاسو سره په دې خبره کې راضي یم، زه تاسو صرف ته راضي یم. او زه په دې ما همیشه ویل دي چې په افغانستان کې خیریه بنسټونه باید په ستراتیژي پروژو باندې کار وکړي، او په دې امید یم چې ان شاء الله د نه باټ شروع کې خیر د کوسه پورې نه دی کړی. او الحمدلله قمر کې دا زمونږ پالیسی ده چې څنګه خلک په خپل خو باندې ودرو. زه دا منم چې بعضی پیسې دي که زکات الفطر دی که نورې پیسې دي، هغه باید په خوراکي موادو کې نور شیانو کې مصرف شي. بعض وخت کې ډونران ته دا خوښ کې زما پیسې په همدې کې مصرف کا، لیکن په شمول دي نور بنسټونو باندې مطمئن دا کار به کوي. لیکن قمر همیشه دپاره همدې پالیسی پاتې شوې ده، همدا د بودن یو وجه پاتې شوې ده چې خلک مو په خو باندې ودرو. نو د دې پالیسی مطابق د یو لرنا پتر باندې من الحمدلله یو ټریننګ تاسو ته لرو، او ډیر جالب ټریننګ دا ووري. شپږ میاشتنې ټریننګ دی په یو ایکس یو آی کې، په فرنٹ اینڈ کې، په ډیجیټل مارکیټینګ کې، او همچنان په ویډیوګرافي کې یا په ګرافیک ډیزاین کې. دغه شپږ میاشتې تاسو ته من کابل کې ټریننګ درکو، او ان شاء الله شپږ میاشتې بعد تاسو کولی شئ نه فقط په ملي بلکې بینالمللي ارګانونو کې کار وکوئ. او دا هم مهره واچ په دا ټریننګ مکمل مفت ده. دا ته موږ لیفټ اپ مخلو چیو شو دیم درکو ټریننګ په وخت کې، ځکه زمون هدف دا ده ته چې کوم پانتون نه فارغې مونږ غواړو چې ستاسو علم ریفرش کو، لګي پالش کو، برابر کو، او مارکیټ ته تیار کو. او ان شاء الله موږ دا کوشش هم کوش پک مشبه ته تم وظیفه پیدا کو تر څو پر ته په خو درېږي د خپل فامیل غورو کې، او ان شاء الله په جریان کې د خپل ټول د کوم سایګان چې دي مسلمانان چې دي غور هم ته وکي. نو دغه ټریننګ به ان شاء الله په مئی په میاشت کې شروع کیږي، یعنی تقریبا کافی ورځ نه دي پاتې، لږ وخت پاتې دی، او 50 کسان موږ د ټریننګ ته راخلو. نو زما ته نه دا خواهش ده که ته ځان ګورې چې زه کولی شم خپل ژوند بدل کما، بس دې دا ناراستي، نو هم دا اوس پاسېږه. لاندې لینک دی، په دې لینک باندې کلیک وکړه او خپل ځان سب کا. مکمل مفت ټریننګ موږ نه واخلو، ان شاء الله خپل ژوند د بدلولو اولین قدم کې ده. امید لرم ته دا کارم دا اوس وکي چې بیا ګیله ونه کې چې ولې دا خیریه نهادونه یا نور خلک موږ ته داسې کار نه کوي. خو درې دا ساري په خو تر درېدلو اولین اقدام دی، وګورم ته څه کوي ان شاء الله. راشوم دا اوس داخله وتوکه.